Bismillahirrahmanirrahim. Razu Microsoft Word ta. Tir taras ki munga po mailing staff bane khabari kade wi. Che sanga munga yau dawat nama jodo dere ka sound para. Au pamde shakal sanga munga kar tu hiya jodo. Nan razu po review tab bane kar ko. Review tab de de para munga istemal ho che kala ta su yau kitab likai ya yau maqale likai. نو کله چې لیکلم خلاص کړو په آخر کې به تاسو یو ریویو کوي، یعنی ریویو په دې معنی چې دوباره د سر نه کتل چې په دې کې ګرامري څه اشتباه نه اوسي، سپیلنګ کوم ځای مونږ لغت غلط نه لیکلی یا داسې نور مشکلات پکې نه اوسي. نو دا ټاپ چې دی ټول د ریویو په باره کې خبرې کوي، یعنی د دوباره کتل یا مطالعه په باره کې خبرې کوي. په دې ټاپ کې اول مونږ سره سپیلنګ ان ګرامر دی. البته دې ته متوجه اوسئ چې سپیلنګ ګرامر صرف د انګلیسي دپاره کار کوي. چیر تاسو یو مقاله لیکلی په انګلیسي باندې او انګلیسي قوي نه وي، نو غواړئ په دې پوه شئ چې کمزی کې که تاسو کم سپیلنګ اشتباه کړی یا د ګرامر لحاظه کم ځای کې غلطی کړی، هغه تاسو ته کمپیوټر معلوم کړي چې ورو دا شی اشتباه دې په دقه شکل باندې جوړ کړه. نو دې دپاره مونږه سپیلنګ ان ګرامر چک لرو. لکه څنګه تاسو څو ګورئ، زه دلته په عادي شکل باندې یو څو پاراګراف لیکل کوم. دا لیکل مې کړي دي کې هیڅ اشتباه نشته. اوس که چیرې زه کمپیوټر ته وایم چې ورور ورته دا چک کړه وګوره چې دې کې کوم ځای اشتباه شته که نشته، ده سپیلنګ ان ګرامر باندې کلیک کوم. چې پرې کلیک کوم ماته وایي سپیلنګ ان ګرامر چک از کمپلیټ، یعنې دا چک مونږ وکړو کمپلیټ دی، څه مشکل پکې نشته. دی اوس زه قصدن یو شی اشتباه لیکم. ګوره څنګه اشتباه لیکم، راځم لیکم چې د ګوګل ګوګل خو تاسو ته معلومات چې څه شی دی، یو ویب سایټ دی که نه. ویب سایټ از یوزد فور سرچنګ. ګوګل ویب سایټ د سرچنګ لپاره استعمالیږي. خو دې کې ما دا ګوګل غلط ولیکه، صحیح ده؟ او همدا لیکل مې کنټرول اے سلیکټ کو، کنټرول سی، کنټرول وی. سی مانا کاپی، وی مانا پیسټ. دا مې پیسټ که زیات مې کړو چې لږ زر لیکل زیات شي. نو دا لیکل مې وکړل، اول خو خپله کمپیوټر د دې ګوګل لاندې سور لاین راوسته. دا په دې معنی سور لاین په دې معنی چې سپیلنګ اشتباه دی، او شین لاین په دې معنی چې ګرامر اشتباه دی، صحیح ده؟ نو زه څه کوم، کمپیوټر ته مې شروع ورته دا سپیلنګ او ګرامر چک کړه چې کوم ځای کې اشتباه لري که نه لري. دا په دې کلیک چې په دې کلیک کړه ماته وایي بالکل ډېر اشتباه دی، دې کې صحیح اشتباه دی. ماته وایي دغه ګوګل چې تا لیکلی دی دا اشتباه دی، not in dictionary. دا موږ سره په کمپیوټر کې د کمپیوټر په ډکشنری کې نشته، نه پوهېږم دا لغت تا د کوم ځای کړی چې لیکلی دی، صحیح ده؟ ځان نه دی لیکلی، ارز نه چې لیکلی. صحیح لغت سجشن کمپیوټر موږ ته پیشنهاد کوي چې دا لغتونه صحیح دي. کولی شئ د دې په ځای باندې ګوګل ولیکئ، کولی شئ د دې په ځای باندې ګوګلډ، ګوګل په دې معنی سرچ شوی، ګوګل شوی، دا ولیکئ او کولی شئ دا ولیکئ. نو زه وایم چې بالکل دا لغت اشتباه دی، دقه صحیح دی. که چیرې ته په دې باندې کلک کړي اټومیټیکلی هغه لغت دې ته څه کیږي بدلیږي. په دې مې کلیک وکړو هغه څه شو، اصلاح شو که نه شو اصلاح. په همدې شکل هغه چې اصلاح شو لاندې راغی بل لغت ته مې اشتباه کړی دی، صحیح ده؟ که چیرې ته غواړې چې دا ټول یو ځل باندې اصلاح شي، نو دلته څه وکړه، دلته دغه ځکه دا آپشن دی باندې کلیک وکړه. چې په دې دې کلیک وکړو دلته څه وګوره، یو آپشن دی په نوم دو چینج آل. ورته هم چې په دې کتاب کې یا په دې مقاله کې چې څومره لغتونه ما داسې اشتباه لیکلي که زری که دوه زری، دا به ټول ته اخلي، دې لغت ته به بدلی، دې ته بدلی او که دې ته بدلی، ستا خپله خواه. زه ورته هم چې دقه صحیح دی، په دې کلیک کوته چینج آل، دا ټول څه کا چینج. نو اوس وګوره ماته وایي سپیلنګ ان ګرامر چک از کمپلیټ، څه مشکل پکې اوس نشته. دی نو سپیلنګ او ګرامر مو دې دپاره استعمال، دا خو د سپیلنګ مربوطه خبره وه. نو یو څه نور مسایل مو، زه دا بیرته ډیلیټ کوم، بیا ما هغه لیکل چې مې کاپي کړی پیسټ کوم، بیا هغه اشتباه دا مې بیا پیسټ کړه. دلته دا مې چې بیا پیسټ کړو، راځم په دې باندې کلیک کوم. شارټ کټ کې د سپیلنګ ان ګرامر چې ده F7 دا چې کلیک کړي سپیلنګ ګرامر راځي درته. که چیرې ته وایي چې وروره دغه لغت دا صحیح لغت دی خو کمپیوټر کې سره ثبت راجستر نه دی، زه ورته وایم چې دې کې ته ګوتې مو دا همداسې پرېږده، صحیح ده؟ دلته وګورې لاندې یو آپشن دی په نوم د اګنور وانس. زه ورته وایم دا لغت وروره ته همداسې پرېږده، خیر دې په باره کې به وروسته خبرې کوم، یا ته اشتباه شوی دا مشکل نه لري. اګنور وانس کلیک کړي صرف نظر کوي هغه پرېږدي همداسې. ګوره سور لاین لاندې نه څه کو ختم کړه چې دا غلط نه دی. او که ته وایي چې ټول پرېږده همداسې اګنور آل، نو بیا څه کار ټول همداسې حالت کې پرېږدي.
بل هلته یو بل کمانډ موږ سره په نوم د ایډ ټو ډکشنری ده. ایډ ټو ډکشنری څه کار کوي؟ کمپیوټر هغه کامن لغتونه پیژني، مثلا افغانستان پیژني، مثلا کمپیوټر پیژني، مثلا کیبورډ پیژني، ماوس پیژني. خو که زه ورته ولیکم سلام، سلام نه پیژني، اسلام، اسلام نه پیژني، حضرت ولی، حضرت ولی پیژني، نه پیژني کمپیوټر. نو ته یو موضوع د حضرت ولی په باره کې یو موضوع لیکې کمپیوټر کې، چې ته کله حضرت ولی ولیکې دا درو درته وایي دا اشتباه دی. ګوره حضرت ولی ولیکې منټر کلیک سور لاین لاندې را وړي، وایي دا اشتباه دی. نو دا خو ماته معلومه شته چې حضرت ولی لغت اشتباه نه دی. زه څه کوم، کمپیوټر ته مې شروع دا لغت ځان سره کمپیوټر ډکشنری کې سیف کړه. که ما یا بل چا دا لغت بیا ولیکه دا به اشتباه نه نیسي ځان سره. نو دا څه رقم کېږي؟ دلته به راشي سپلنګ ګرامر باندې چم کلیک وکړه. په دې چې کلیک وکړه دلته ګوره یو کمانډ په نوم دو ایډ ډکشنری. نو چې کله زه په دې باندې کلیک وکړم نو دا لغت اتوماتیکلی چیرته ځي؟ ډکشنری د کمپیوټر کې سیف کیږي. دنه بعد که چیرې ته زر دفعې م حضرت ولی ولیکې کمپیوټر اشتباه نه نیسي. مثلا زه لیکم چې حضرت ولی از ا ګوډ بوای. حضرت ولی یو خالق دی، اشتباه ونیوله نه نیسي اشتباه. کله چې ته دا بیرته ډکشنری نه وباسې بیا اشتباه نیسي. صحیح ده؟ په همدې شکل مثلا یو بل داسې لغت، مثلا متی الله کمپیوټر نه پیژني. که چیرته وایي چې دا متی الله زه آینده کې لیکم هغه اشتباه ونه نیسي، هغه به ډکشنری کې څه کې آرټ بیکې ځان سره. نو دا د سپلنګ مربوطه خبرې. که چیرې مونږ ګرامر اشتباه کوو، ګرامر اصول څه رقم دی؟ زه چې هر جمله لیکم باید اول هر د جملې چې غټي. وی هاف ټو سټډي هارد. یو لغت ولیکه چې ګرامر اشتباه اوسي پاره کې هغه د تخپل څه کې جوړی دته. وی هاف ټو سټډي هارد. مونږ باید زخت زیات درس ووایو. یو خبره بل ګوره زه لیکم چې Are you hungry? دا مې لیکم. صحیح شوه؟ Are you hungry مې ورته ولیکو. هنګري څه معنی ورکوي؟ وږی. مثال دی که نه. نو اوس وګوره ما لیکلي آر یو هنګري، دا یو سوال شو که نه شو؟ یا وږی یا غوسه. صحیح شوه؟ د جملې په آخر کې باید چی راشي؟ سوالیه راشي که نه. خو مونږ اشتباه کړې ده که نه ده کړې، نقطه هم ورکړې. نو هلته شین لاین راغی. دا په دې معنی چې دا جمله ګرامري اشتباه لري. نو اوس که چیرې زه F7 کلیک کړم یا راشم دلته ریویو ته سپلنګ اینډ ګرامر باندې کلیک کړم، ماته وایي چې وروره دغه جمله چې تا لیکلې ده ګرامري مشکل لري. ګوره مخکې سپلنګ راوستل ده، اوس چی راوړي؟ ګرامري. نو ماته وایي ټرای ایډینګ ا کوشن مارک ټو میک دس ا کوشن. وایي کوشش وکړه چې سوالی سمبول په دې کې ولیکي په آخر کې چې دې نه یو سوالی والا جمله جوړه شي. نو اوس که چیرې ته وایي چې دا صحیح ده په دې باندې کلیک وکړه جوړ شو. صحیح ده؟ نو دا موږ سره څه شی؟ سپلنګ ګرامر. او شارټ کټ کې څه شی ده؟ شارټ کټ کې F7 دی. دا یو خبره. بل دلته وګورئ بل کمانډ موږ سره دی ورډ کاونټ. ورډ کاونټ څه کار کوي؟ تا زیاتره وخت چې تاسو خارجي ملکونو کې محصری کوي یا لسانس وي، تاسو ته وایي چې تاسو باید یو مونوګراف جوړ کړئ یا یو مقاله جوړ کړئ چې 200 لغتونه زیات نه اوسي یا 2000 لغتونه زیات نه اوسي. دا چې اوس ته دلته ناستې د مقاله د لیکلي یو دوه درې څلور پنځه د لغتونه ګور دا غټ جنجال دی یا سل ورخونه زیات نه اوسي. نو ورډ پروګرام کې یو آپشن دی چې په دې ته کلیک کړي، تاته وایي چې دا لیکل چې تا کړي دا 100 لغت دي، 100 سپیس دې استعمال کړي دي، پکې سو حروف دی، پکې سو لاین دی او سو پیج دی. نو که چیرې تاسو غواړئ یو سیتم لیکل کړي، مثلا ما دونه لیکل کړي دي، دا تقریبا 10 ورقې دي، اوس ته غواړئ چې دا معلوم کړي کې سو لغت ما استعمال کړي دي، نو دې لپاره دغه کمانډ موږ استعمالو ورډ کاونټ. په دې چې کله کلیک وکړي نو تاته وروره دغه لیکل چې تا کړي دا 10 ورقې دي. سو ورقې دي؟ 10 ورقې دي. او تقریبا 5315 لغت دي په دې کې لیکلي دي. 5315 لغت. حروف چې دي دا ABC، دا حروف چې دي بغیر د سپیس نه 23580 حروف لري. ABC حروف او د سپیس سره، ځکه سپیس دی یو حروف ځای نیسي که نه نیسي، دې سره یو ځای چې دی تقریبا 28040 کېږي.
که فوټنوټ او دا شیان پکې نه حسابې دي نه کلک لري که بیا هغه نه حسابوي پکې. نو دا ورډ کاونټ کمانډ مونږ دې دپاره استعمالوو. نو د نه وروسته بل کمانډ چې مونږ سره دی په نوم د ټیسارس دی. ټیسارس مونږ دې دپاره استعمالوو. یو لغت دې تا سره مثلا د فاین په نامه باندې غواړي د دې لغت سننم معلوم کړي، همانا نور لغتونه معلوم کړي، صحیح ده؟ دې دپاره مونږ څه کوو؟ ټیسارس دغه کمانډ باندې کلک کوو. نو په دې باندې چې کله تا کلک وکړو، دا که انټرنیټ اوسي که انټرنیټ نه اوسي، دغه نه بغیر کار کوي. کمپیوټر کې یو کتاب دی، هغه کتاب کې دغه لغت چې تا ورته لیکلی سننم درته معلوموي، همانا نور لغتونه تا ته کوي چې دغه لغت څه معنا ورکوي. نو په دې باندې ما کلک وکړو. نو کله چې زه په دې باندې کلک وکړم، نو تاسو وګورئ اټومیټیکلی لغت انتخاب کو او دلته چې ماته یو لست نور لغتونه وباسه، دا ټول سننم دي. ګوره فاین څه معنا؟ ویل، صحیح ده؟ ویل فاین څه معنا؟ اوکے، اکسپټیبل، ګډ، ریزنیبل، دا ټول د دې فاین څه دي معناګانې. که چیرې یو سړی انګلیسي زده کړي او غواړي چې د یو لغت ډېر لغتونه زده کړي بغیر د استاذ نه، بغیر دغه بس ورډ پروګرام کې لغت ولیکو، دلته معناګانې خدای بالا معناګانې زده کولی شي، ته په جملاتو کې ځان سره استعمال کړي. نو دا دې لپاره موږ استعمالو. په همدې شکل بل موږ سره دی ریډ الاوډ. که چیرې غواړي یو لغت تا ته کمپیوټر تلفظ یې ووایي، ته نوې انګلیسي دې شروع کړې په تلفظ باندې نه پوهېږي، صحیح ده؟ اوس دغه لغت ما مخکې چې وویل که نه، ټیسارس چې مو وویل که نه، دا زه غواړم چې دا تلفظ ما غلط کړی، صحیح مې کړی، او غلط مې کړی صحیح تلفظ دې سره کم دی، ځکه زمونږ مورنۍ ژبه نه ده، حتما یو لغت مونږ نه اشتباه کېږي تلفظ کې. زه دا دلته لیکم، ګوره ټی ایچ ای ایس اے یو آر یو ایس اے، زه تم دې ما ته تلفظ ته وکړه، پری باندې کلک وکړه، ریډ الاوډ باندې کلک کړه، دلته راغله ټیسارس، صحیح ده؟ ګوره صحیح تلفظ یې دغه شی دی. په دې بیا کلک وکړه ټیسارس. نو که چیرې ډېر لغتونه اوسي، نیکسټ لغت ته ځي، په دې باندې کلک وکړه. که چیرې پریویس لغت ته ځي، اوس مثلا دلته راغلم، دا مې پاک دغه جمله مو دومره لیکل، زه وایم چې دا لغتونه ټول ماته ته تلفظ کړه، په دې کلک وکړه. Powerful way to help you prove your point. Say when you click online video. Da me stop ko. Kachiri next katal gwaade par click kar next lugat. Bal lugat kuch lugatuna de rusi. Yau lugat bal lugat be da mang istemalo. Aw kachiri awaz gwaade che tez slow hue par ban click kar te lik sara tez cha. Kas slow kay dijna? Slow kawla shi. Da control panel ke munga wail kista su pyadi. Dijna ga da awaz design ga kawla shi. Masalan مایکروسافت زیرا چې دا د یو خزي आवाज دی، په دې کلیک زورت هم چې دا आवाज صحیح نه دی، دغه بل مایکروسافت مارک په دې आवाज کې ماته د تلفظ کا، صحیح شو، مختلف आवाजونه دي. نو دا ریډ الاوډ مونږ دې لپاره استعمالو، که چیرې د لغت معنا باندې تلفظ باندې نه پیګو، هغه مونږ د تلفظ کوي. بل مونږ سره مهمه خبره چې دی، چک اکسسبيليټي ده. چک اکسسبيليټي دې لپاره استعمالي. بعضې کسان داسې دي چې سترګې ډېر ضعیف وي، صحیح ده؟ یو شی چې لیکي ورته هغې کېدای شي سترګې لیدلی ونه شي، یا یو تصویر درسم کړی هغه غلط ځکې اوسي، هغه کس صحیح مطلب ته اخیستلی نه ونه شي. نو ته چې کله یو فایل یو کتاب جوړی، په آخر کې څه کوې؟ چک اکسسبيليټي ته راځي. چک اکسسبيليټي باندې چې ته کلک وکړې، کمپیوټر ستا د فایل ټول اشتباهات ښیي درته. که چیرې د یو ځکې د لیکلو اندازه بیخي وړکۍ اوسي، تا ته وایي چې وروره د دې اندازه وړه ده، دا لږ زره غټ کړه. که چیرې رنګ یې صحیح نه اوسي، ته وایي چې وروره دا رنګ یې بل رقم دی، چا خلکو ته کېدای شي معلوم نه شي دا پاکه. که چیرې یو تصویر بیخي چوکاټ نه وتلی شي، ته وایي چې وروره دا تصویر اصلاح کړه. ته مثال په طور زه راغلم دلته، ګورې دونه لیکل مې وکړو، صحیح شوه؟ دونه لیکل مې وکړو، په دې لیکلو کې دونه لیکل ما واغستلو، اوس خو دا ټول ته معلومېږي که نه، صحیح شوه؟ دونه لیکل ما واغستلو، د دې دغه رنګ ما سپین کړ، اوس یې داسې رنګ سپین کړم، خو طبعاً مونږ تاسو ته چې نه معلومېږي، نو یو سړی چې سترګو نه لږ زیات تکلیف ولري، هغه ته معلومات کېږي نه معلومېږي. نو زه کمپیوټر ته راځم، ورته یم چې وروره ته وګوره دې ځکې کوم ځای داسې اکسسبيليټي مشکل شته که نه شته. په دې چکله کې ماته څه وایي؟ بالکل وایي، وارننګ یو اختار راته راکړه، مونږ انسپکشن وکړو، خو دې ځکې یو مشکل لري. مشکل چیرې؟ هارډ ټو ریډ ټیکسټ کنټراسټ، وایي دا کوم لیکل چې تا کړي دا ډېر مشکل دی سړی ولولي، صحیح ده؟ که چیرې ته غواړې چې دا معلوم کړي مثلا کومه دي، په دې کلک وکړه، ګوره دغه دی دغه دی دغه دی، دا بیخي مشکل دی، خلک لوستلی نه شي.
کچیر زدا رنگ د دې انتخاب کوم ګور دا ټول می د سې انتخاب کړو بیرته راشم هم ته دا رنگ تور کوم ورته اوس ګوره که میسج خپل ورکیږي ځکه دا می تور کوم میسج څه شو ختم شو نو اکسسبلټی ایشو فاوند پیپل وت ډیسبلټی شوډ ناٹ هاف ډیفیکلټی ریډنګ دس ډاکومنټ کوم خلک چې مشکل لري سترګې ضعیفه اوسي وای هغه ته دا واضح ښکاري څه مشکل پکې نشته دی په همدې شکل باندې که چیرې زه راشم ګورې یو تصویر دلته رسم کوم یو تصویر ما واغست دی ځنه شیپ مې راوړی دا شیپ مې رسم کو خو دا اشتباه لږ زه رسم دی ما نه دیخو ته راغله صحیح ده اوس زه ورته یم چې یاره ته وګوره دی فایل کې زما څه مشکل شته که نشته اکسسبلټی په دې کلیک و بالکل شته دی یو خو دغه امیج اور آبجیکټ ناٹ ان لائن دغه امیج یا آبجیکټ چې تا رسم کړی دا به ان لائن نه دی صفحه کې وتلی دی یو دا دی بل دې ته چې تا چې دی الټرنیټیو ټیکسټ نه دی ورکړی نوم دې نه دی ورکړی معلومات دې نه دی ورکړی چې دا څه شی دی د څه شي په باره کې دی نو زه اوس ګوره دا تصویر چې دې خو ته راوړم هغه لاندې میسج به ورک شي ګوره تصویر مې دې خو ته راوستو اوس یې په دې کلیک وکړمه راشم دلته بیا په دې کلیک وکړمه یو دا کلوز کړمه دا مې دلته راوستو اوس راځم ته چې دا چک کړه دا به داسې چلو کړو چې داسې دیځې نه داسې ونیسو دا ان لاین کړمه ښه یم صبر وکړه ښه زه ورته وایم چې دا ان لاین کړه ګوره دا یې خپله جوړی اوس جوړ شو څه شو میسج ختم شو ان لاین شو صفحه کې منظم شو بل وایي دا چې دی الټرنیټیو ټیکسټ نه لري زه ګوره رایټ کلیک کوم دلته دلته یو کمانډ په نوم د ایډیټ آل ټیکسټ په دې چې کله کلیک وکړم زه د دې په باره کې څه معلومات لیکم زه ورته وایم چې شیپ اباؤٹ مثال بتاؤ کمپیوٹر دام لکھو ادھر لان چی لان لکھ لکھو کما دا کلوز کما اس سے گور اس سے کہیے میسج ختم شو وہ اس دے کس مشکل نشتا شیپ دے منظم شو ان لائن شو او اگر معلومات دے مولی کو دوبارہ نو اکسسبلٹی من دے دو پار استعمال ہو چیز من پر ڈاکومنٹ کی چمال دی کلی دی چھا تو خوب مشکل نہیں لستلو کو لیدلو کی یا اور دلو کس مشکل خوب پکی نہیں نو دا دې د پاره استعمالو دین لاندې دی بل مونږ سره دی همدې اکسیبلټی کې بل کمانډ مونږ سره دی آل ټیکس آل ټیکس مخکې مې درته وویل که چیرې ته غواړې یو تصویر په باره کې معلومات ولیکې دلته راځه په دې آل ټیکس کلیک مخکې مې چې درته ولیکه هماغه درته راوړي صحیح شوه دا دې په دې او بل نیویګیشن پین دی نیویګیشن پین که ستاسو په یاد دی چې کله مونږ یو ډاکومنټ جوړوله مثلا راغلم افغانستان په باره کې مې دونه معلومات ولیکه او دې ته مې د افغانستان ته مې هیډنګ ون ورکړه یعنی اول ان وان ورک مین ان وان ورک بیا دغه نرو سلام دی راغلم مو لیکه چې پاکستان او بیا موږ دونه معلومات لیکو دې ته می هډینګ 2 ورک دویم هډینګ دا می انتخاب کو اوس کچیر ته غواړی چې نیویګیشن کې یو هډینګ نه بل هډینګ ته لاړ شي یوې صفې نه بل صفې ته لاړ شي ګوره دغه بل صفې ته ما بوته نو زه څه کوم راځم ته ماته نیویګیشن پین راوړه ریویو ته لاړم نیویګیشن پین په دې کلیک دی ځینې ته کولی شي یو عنوان نه بل عنوان ته لاړ شي یوې صفحې نه بلې صفحې ته لاړ شي ګوره زه افغانستان سره یم ته ما پاکستان ته بوس نیویګیشن پین دې د پاره استعمالېږي پیج ته زما زه اوس فلم کومه صفحه کې دویمې کې ورته اولې صفحې ته ما بوس اولې صفحې ته راوستل که دا دې په کار نه وي دی نه کلیک لري که ختمېږي بل فوکس دی فوکس دې د پاره موږ استعمالو زه یو مطلب دی غواړم دا مطالعه کما او ته غواړې چې دغه ورډ پروګرام هر څه چې دا ختم شي فقط تا ته لیکل راوړي چې ته صحیح فوکس وکې هغه موضوع ته رسیدګي وکې موضوع صحیح ولولې یا نور کارونه وکې نو دې د پاره څه کوو دا کمانډ ته راځو دلته راځو چک اکسیبلټی ده ورته ما ته دا ورډ پروګرام فوکس حالت ته بوځه دا لیکل ما ته فوکس حالت کې راوړه خو کم ځای باندې غواړي زیات فوکس وکې زه تم چیرې د قضې باندې زه غواړم فوکس وکم دا کم ځای چې دا کلیک کړی نو دلته راځي چې په دې کلیک وکې صرف هماغه ځای ته انتخابي او هماغه سفر نور ورډ پروګرام کې څومره کمانډونه شان ختم شو کنه نو کولای شي په دغه شکل باندې فوکس وکې یم صرف د خپل لیکلو باندې فوکس وکې نور شانت د فکر باندې کی نو کچیر دال لري کې اسکیپ باندې لري کولای شي دیزن کول شي دال لري کې اسکیپ می کلیک فوکس شو ختم شو دا موږ سره ویو ټاپ کې مشته فوکس کلیک کا د تر وی دی اسکیپ دین لاندې بل موږ سره چی دی آپشن اکسسبلټی د ګوري چې کله زه یو اشتباه کار کوم سره کوم اشتباه کار کوم ګوري دلته سره غلم لیکل می وکړو دون لیکل ما وکړو زه دغه لیکل اخلم رنگ یو تاسو کوم رنگ مورتا سپین کو اوس دا مشکل لري کنه لري اکسیبلټی له هغه سوګي لوستل نشي مطالعه کول نشي کچیر ته غواړې چې تا تاسو ډاکومنټ کې څه مشکلات پیدا کیږي دا لیکل چې کې ډاکومنټ جوړې کمزې اشتباه کوي دغه ټاسک سټیټس بار کې دلته لاندې تا ته معلومات درک جوړ دا کار اشتباه وکړه دا جوړ کړه
صحیح دا یو مشکل دستا فایل کی دی دا پارا برازی چرتا ریویو تا برازی چک اکسیبلٹی تا برازی او آپشن بانی بکلک کی دا چیشی آپشن اکسیبلٹی آپشن دا بیا روستا منگو ویو پا دی کلکو کا دا آپشن تا انتخاب کا کیپ اکسیسیبلٹی چکر رننگ وائل آئی ورک چکل زکار کوم ڈاکومنٹ کی کم اکسیبلٹی مشکل پیدا کی گی ما تا معلومات رکھاو نو کل چیزا تو اوکی کلک کی اس گور دل تلان تا میسیج رکھے اکسیسیبلٹی گورا چیشی دی انویسٹیگیٹ یعنی دلتا سا مشکل پکشتا کچی رزد آگا دا ٹول سلک کما دلتا راشم دا رنگی ورطا تور کما نماتا دلتا آگا اکسیسیبلٹی کی گوڑ رازی بیا گورا پر ایک لگو کلان دا اسی اومن صبر کا اے گوڑ تو گو سا مشکل نشتا مخ کی زماتا ہوئی گوڑ تو گو مانا مخ کلار چیز خبر نشتا دا زاوی نو دا دیدو پارا منگ استعمالو کچیر تو چینا دا میسج دی ماتا نخی دلتا دا معلومات دی ماتا نراکی رازا دلتا اپشن دا چراغ لینا کلک لرے کا نور بتا دا معلومات نراکی دا اپشن نور آفیسون آفیس پر ورژن کې نشته مثلا 2012 کې 10 کې دا شاید نشته دی صحیح شو نو دا موږ سره دا آپشن ګوري موږ سره ترانسلیټ دی ترانسلیټ ډیر زیات مهم دی یعنی د هغې نه زیات استعمالیږي ما دلته د مثال په تور یو پاراګراف لیکل دي زه په انګلیش باندې نه پوهېږم غواړم دا پښتو فارسی ته ترجمه کړم یا یې اردو ته واړوم نو دوی د فارسی چلو که لیکل چې وکړو دا لیکل د سلیکټ کرل ته راشه ورته وایي ترانسلیټ سلیکشن ٹرانسلیٹ سلیکشن دا کم ځای چې ما سلیکشن کړ دا کم لیکل چې ما سلیکټ کړی دا ٹرانسلیٹ کا ها چې خدای دې کې اوس فای دو صفه یار سم چې اوس فرق نه کوي نو هغه نو رسته بیسه چلو کپ دې کلک چې کلک دیو کو اوس دلته یو آپشن راځي اٹومیټیکلی دا کم شې چې تاسو سلیکټ کړی هغه سکی ٹرانسلیٹ کوي درته خو البته ته باید ورته انتخاب کې چې د سن غواړي د سد ٹرانسلیٹ کې خو ستا په کمپیوټر کې باید انټرنیټ اوسی اوس زما انټرنیټ وصل نه دې سکو مدل تر ازم دا انټرنیټ خپل وصل کو مدلتا ما دبل وائی فائی واغستو دی باندې کلک کچې د زما انټرنیټ سه شي وصل شي نو دا د وسه زما انټرنیټ وصل کیږي تاسو ګورئ چې دا څنګه ماته ترجمه کوي دا د وصل شو زما انټرنیټ سه شو انټرنیټ زما وصل شو دا رز کنیکټ یم دلتا او دا بندوم بیرته سر نه پدی باندې کلک کوم ځکه چې انټرنیټ نه دا آپشن کار نه کوي دا وسو ګورئ ښه ما ته وایي چې وروره دغه لیکل چې ته غواړې ټرانسلیټ کې سلیکشن دې کړی دی ښه ټرانسلیټ فرام د څه نه غواړې ترجمه کې دا څه شی دی دا فارسي لیکل دي انګلیسي لیکل دي څه شی دی که چیرې ته مشخص کې خطر که چیرې مشخص نه کې کمپیوټر مشخص کولی شي ګوره آټو ډیډاکټ آټو ډیډاکټ په دې معنی چې ته کمپیوټر ته چې وروره پیدا کړه زه نه پوهېږم چې دا کومه ژبه ده بعضې وخت کې داسې لیکلي چې تا ته معلومات نه کېږي چې کومه ژبه ده که نه نو کمپیوټر خپله بیا معلوموي نو زه څه کوم زه ورته وایم چې نه دا ماته معلومه ده څه شی دي دا وروره انګلیش لیکل دی لاندې راځه انګلیسي ورته انتخاب کوي دا دی انګلیش دا د انتخاب ښه چیش ته ټرانسلیټ کوي پښتو ته وو دلته کلک وکړه دیزي کې چې کلک دی وکړه اټومیټیکلی څه کیږي ټرانسلیټ کیږي دلته وګورئ موږ ته وایي سلیکټ ټیکس فرام دا ډاکومنٹ اور انټر ټیکس هیر تا وایي خط نه دی انتخاب کړی زه چیه ترجمه کوم موږ فقط اول کې انتخاب کړو وروسته انتخاب نه کوو اوس زه خط ورته انتخابوم یا دا خط انتخاب کا او یې دلته کاپی کا پیسټ کړه زه ورته دا انتخاب مرور ماته دقه شی ترجمه کا اوس ګوره اوسې ترجمه کوي درته صحیح دا ګوره ترجمه کړه اټومیټیکلی موږ مخکې ټیکس نو انتخاب کړی فقط منتظر شو دا موږ ترجمه کی صحیح ده نو څه ګوره هماغه خط مې چې انتخاب کړه خپل دلته کاپی کو بیا ترجمه کړه چیشته پښتو ده د دې مطلب چې دی ویډیو ستاسو د ټکی په ثابت کولو کې ستاسو سره د مرستې لپاره یو قوي لاره چمتو کوي صحیح ده کله چې تاسو مکمل ترجمه کړی دی یا مثلا زه عادي جمله دلته راغلم دا مې پاک ومې لیکو ویلکم ویلکم ټو افغانستان دا مې ته ولیکه زه ورته چې دا ترجمه کړه تا دا مې سلیکټ کړه چې سلیکټ مې کړو اوس وګوره افغانستان ته خراب لاس خپله ترجمه کوي دا هغه حالت کې موږ استعمالو چې کله یو لږ لیکلی یوه صفحه یو لاین یو پاراګراف یا څه نه څه زیاتي اوس که چیرې تا سره 50 ورقې اوسي شپېته ورقې اوسي یو ورډ پروګرام کې او ته غواړې دا شپېته ورقې یو بل ورډ پروګرام کمپیوټر ته جوړ کړي هغه کې ترجمه کړي بیا هغه دپاره موږ دا بل کمانډ استعمالو دلته راشو ګوره ټرانسلیټ ډاکومنټ دی سره هم کېږي دا زه څه کوم ما سره خو نور لیکل نشته همدغه مساوي آر این ډي لیکم دا څه کوم شل پاراګراف ورته دا راوړه دا څو ورقې شوې تقریبا دوه ورقې شوې دغه نه وروسته څه کوم راځم دلته ورته هم ټرانسلیټ ډاکومنټ دا کوم ډاکومنټ کې چې زه کار کوم دا ټول ماته ترجمه کړه نو په دې مې کلک وکړو چې په دې مې کلک وکړو
اوس تاسو وګورئ مکمل ترانسلیټ کوي خو تاسو نه پښتنه کوي چې دا د چیشنه غواړي چیشنه چیشته ترجمه کوي ګوره فرام انګلیش ټو پښتو نو څه وګورئ دا ټول څه کوو ترجمه کړی دی وګورئ هیڅ مشکل هم په ترجمه کې نه لري زه فکر کوم د ګوګل نه دا ډېر ښه ترجمه کوي نو تاسو وکته مکمل یې نه ثانیه ونه نیوله داسې مکمل دقه خو بیخي نه ده شوی خو ترجمه یې کړو چې څومره لیکل اوسي ستاسو په دغه شکل کولی شئ هماغه فایل همیشه کوشش وکړئ چې څوک تاسو ته لیکل درکوي چې انګلیسي هم لږ زره ښه اوسي ټول ډاکومنټ واخلئ پښتو یا فارسي ته واړوئ هغه نه بعد تاسو دا کولی شئ اصلاح کړئ ځکه مستقیم نه شئ اصلاح کوئ د کمپیوټر کومک سره هغه تاسو ډېر په اسانۍ سره ترجمه کولی شئ او اصلاح کولی شئ او دې نه دې خو ته موږ سره چې دی لنګویج دی نو کومه ژبه چې موږ فعلاً په کمپیوټر کې ډیفالت لنګویج د هغه کتل غواړئ راځي دی باندې کلک وکړئ دی باندې کلک تاسو ته وایي ستاسو د کمپیوټر ژبه څه ده انګلیش ده نور ژبې هم شته پکې پښتو فارسي هم شته ده خو ستاسو دا ورډ پروګرام دا نور پروګرامونه چې تاسو ته ښکاري په کومه ژبه کې ښکاري په انګلیش کې که غواړئ چې دا فارسي پښتو ته واوړي عربي ته واوړي کولی شئ ځینې لاړ شي اډ لنګویج ته لاړ شئ هماغه ژبه چې ستاسو خوښه ده هماغه انتخاب کوي هغه د انټرنیټ څخه ډاونلوډ کیږي بیا به دا ستاسو مینوګانې دي انزرټ هوم دا ټول کمانډونه چې ته واوړي پښتو فارسي ته واوړي او دې نه وروسته بل کمانډ چې دی دغه نه پورته موږ سره څه شی دی سیټ پروفینګ لانګویج ته چې کله سپیلنګ ګرامر چکې په کومه ژبه باندې چک شي اوس څه شی دی زموږ ژبه انګلیسي ده کنه نو هغه تاسو ته ګوره انګلیش انتخاب شوی ده که بدلولی هم شي نو دا زمونږ د نن ورځې درس